بسم الله الرحمن الرحیم. نننی لیکچر زموږ سره په assignment number 1.6 باندې دی. دې کې دا وایي چې which instrument is more accurate. بیا لاندې راکړي چې which of the following is the accurate device for measuring length. د length د measure کولو لپاره په لاندیني ډیوایس کې به کوم یو ډېر زیات موږ سره accurate یو دی ورنیر caliper with main scale of 1 millimeter marking and 50 division and sliding scale او screw gauge of which 1 millimeter and 50 division on the circular scale. یو ورنیر کلیپر را کړی د مین سکیل ډیویژن 1 millimeter را کړی او 50 ډیویژن په د سلایډینګ سکیل یا په سرکولر موویبل سکیل باندې را کړی دی او د سکرو گیج دا پیچ موږ له 1 millimeter را کړی او ټوټل نمبر اف ډیویژن 25 را کړی دی. اوس به پرې کې زیات اکوریټ کم یو اکوریسي معلومول دي. نو اکوریسي د معلومولو لپاره به تاسو لیست کاونټ وګورئ چې کوم انسټرومنټ لیست کاونټ کم وو هغه به ډیر زیات اکوریټ وي. نو جنرال که اوس خیال وکړو د لیست کاونټ معلومولو د ورنیر کلیپر د لیست کاونټ معلومولو لپاره فارمولا داسې ده چې لیست کاونټ از اکول ټو سمالست ډیویژن ان مین سکیل او ډیوایډ بای ټوټل نمبر اف ډیویژن ان ورنیر سکیل. نو سمالست ډیویژن په مین سکیل باندې 1 راکړی دی او ټوټل نمبر اف ډیویژن 50 راکړی. نو 1 چې په 50 ډیوایډ کې دی نه به راشي 0.02 ملي میټره. اوس که د سکرو گیج دا معلوم کړو نو د سکرو گیج دا زموږ سره فارمولا د لیست کاونټ سره چې پیچ اپ د سکرو گیج ډیوایډ بای ټوټل نمبر اف ډیویژن ان سرکولر سکیل. نو پیچ موږ له راکړی 1 ملي میټره او ډیوایډ بای ټوټل نمبر اف ډیویژن یې راکړی 25. نو دا به راشي 0.04. نو دا 0.02 اوس څه دی دا کم دی د 0.04 نه. نو لحاظ زموږ سره به د ورنیر کلیپر په دې کیس کې دا به ډیر زیات اکوریټ ولې چې د دې لیست کاونټ کم دی او د دې دا سیوا دی. نو اټ از کلیر فرام equation 1 and 2 that vernier caliper is more accurate than screw gauge. بلکې تاسو دې ته خیال وکړئ که دا تقسیم ویم نو دلته پاس 1 دی دلته په نامینیټر کې 1 دی په ډي نامینیټر کې دلته 50 دی او دلته 25 دی. نو دا سیوا دی د لحاظه لیست کاونټ به کم شي ځکه چې دا انورس پروپورشن دی او دا کم دی نو لحاظه دا به سیوا شي. نو دې دا ثابته شوله چې دا ورنیر کلیپر په دې کیس کې زموږ سره د دې سکرو گیج نه زیات اکوریټ دی. نور که هم جنرال موږ چې 2 لیکچرو کې ویلي دي نو په هغه کې زموږ سره د سکرو گیج زیات اکوریټ دی ځکه چې دې هلته لیست کاونټ 0.01 ملي میټر راوتلی او د دې دا 0.1 ملي میټر راوتلی دی. نو په هغه کیس کې د سکرو گیج لیست کاونټ کم نو هغه زیات اکوریټ او په دې کیس کې د ورنیر کلیپر لیست کاونټ کم دی نو دا به ډیر زیات اکوریټ شي.